Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Stasso enzyme chapter complete show. New chapter chide kana aga extraction. De sai show extraction and isolation of different compounds. Sai show khumanga gora extraction aw isolation chide ta dir broad term de chemistry ki banur lang matlab nur fields ke am istemali ki khumang ba khpal pharmacognosy taraf tak chide aga taraf ta ba man convert kaw sai da no zamu sara extraction chide that is separation of active ingredient from inactive ingredient da inactive part na active part la rakhol di das hoy extraction hoy khupadi ki yo shart chide kana matlab yo must khabar da cha ba mung sare by use of solvent sahi sho extraction chide the active portion la rakhol the inactive portion na by use of solvent tik sho solvent chibai ki solute dissolve ki kiya jam sara a maximum quantity ki solute jam sara lagi solvent jam sara sewai the solvent example jam sara chide water the alcohol the chloroform the methanol the hexane the sahi sho depend upon solubility or nature of the compound sahi sho the har compound pal nature the different compound different nature taghi mutabiq chide mung solvent istemal ho zin shizuna pa alcohol ki halki ki zin baki na halki ki zin pa water ki halki ki zin baki na halki ki mung baqi ta gur taghi mutabiq chide mung baqa solvent istemal ho separation of active ingredient from non-active ingredient sahi sho laga jang sar yo plant hai daghi pap leaf ki chide pap leaf ki papana ki jang sar active ingredient hai na daghi leaf na dara wa khali ta mus hoy extraction wa da leaf ya ra kam matlab da portion chi pat chura jang sar inactive de kam chi ti jang sar compound ro ta jang sar active de no da inactive na mung active juda ko simple example chide kana jo tas toim la kamung chi paras example wal simple rozmarra zindagi de chide mung chi kala che pa khau sai sho nu pa chi ke mung sa ko de chi pani chide aga power wa chau pa khut ke dilu bo ki nu da gi nazam sara ga kepin nicotin ya tiopilin wagaira chi kam de methyl xanthine ati zam sara gi bo ta chi ta ya pyu ta rawaudi aw pani chide tashi patishi nu pani zam sara inactive ingredient di kam kepin wagaira chi active zam sara bo ta ya pyu ta rawa audi extractual no di tam extraction wala jam sara extraction yo qisam de mota baqi decoction ma da shanti jam sara misceration de misceration aghi process tam wa che jam sara gad gad drama ni tik sho gad gad drama ni matlab drums yo us malam ki de shi khatam depend upon the size of the plant chimung paras ka was dri gidi bute ra wada salur gidi bute ra wada patadu yo ra wada mung gol ti sikaro ki chu bute ra wadu kana aga wachku د وچولو زنګ سره درې سلور قسمه ټایپس دی یو چې د شیډ ډراینګ دی هو په نور باندې په مطلب په سوري باندې وچول دی یو په نور وچول دی یو ارتفیشل ډراینګ دی بای یوز اف هیټرز بای یوز اف سیلینګ پینز و غیره مختلف طریقې ټیک شو کنه هغه شان وکړو دا غې نه پس چې زنګ سره ماشینانی کټر بکی لګی درې هغه باندې هغه مونږ کټ کو ټیک شو لکه څنګه تاسو د وخو دا ماشین لیدلې هغه کې خلک هغه جوار وردن کې کټ کټ کی دغه شان دا بوټي زنګ سره کټ کټ کی بیراغی نفس یو بل مشینی لگا دا اوڑو دا مشین چی سمون سر دا جوار و غنم سکی اوڑا کی بلکل پاوڈری کی آبا دی که منگو اروان چو دا سمون سر پاوڈر کی اقی پاوڈر نفس آقا مو راولو پا درامانو کی دو او اقی درامانو تا جده سال بند پا اروان چو پا بالتو بالتو او اقا باقی که هفتا دو هفتی میاش دریم سلور میاش تی پراتی او دیسی مطلب سٹیرر پکی یا دا لرگی یا دا سٹیلو یا دا سب آقی من دیمونگ ولدو یو هفته دو هفته میاشت درې میاشتې پراته یې هغه قشان د هغې نه هغه زموږ سره هغه کوم چې بایکي اکټیو انګریډینټ هغې سالمنټ ته واوړي او بیا هغې ته مونږ بمبه لګولي که نه مونږ چې ورته ټوټۍ وایو یا ټیپ ورته وایو ټیک شو مونږ ورته مطلب دسې دغه لګي چې هغې ان آؤټ کنټرول وي هغه مونږ کولاو کړو نه دې نه هغه اوبه راوځي او کوم شی چې په هغې کې سال اوبه لیاتې راوځي نو زموږ سره پاډرام کې هغه ګن پاتې شي هغه انکټیو شو کم چې تیار وو ته دغه اکټیو دی پروسس د میسریشن وای دا واست تاسو په ډیټیل مې خو دا تاسو په جندو کنه سیپریشن اوس د سیپریشن نه پس د موږ سره دلته اکسټراکټ راغې هغه اکټیو پارت راغې خو بری اکټیو پارت کې اوس مختلف کمپاونډز دي پدې کې ټینین شته پدې کې الکلایډ شته ګلایکوسایډ شته فلیونایډ شته پلیون شته کاربوهایډریټ شته آیل شته پیکسټرایل شته صحیح شو مختلف نور قسم سیپونین شته نو دا هر یو کلاس چې دی بیا یو سیپریټ کول دي تمګه آیسولیشن وای پوهیږي به خبره کنه آیسولیشن دی سیپریشن اف کمپاونډز فرام اکسټراکټ لکه الکلایډ جدا کول ټینین جدا کول صحیح شو دا شان سیپونین الکلایډ ګلایکوسایډز دا هر یو کلاس خپل خپل ته ډیوایډ کول دي تمګه آیسولیشن وای اکسټراکشن او آیسولیشن یو پیژندل بیا زموږ سره چې دی
the extraction types دي ستاسو په سلیبس کې انفیوژن دی ڈیکاکشن دے صحیح شو میسریشن دے نور ٹائپس دی پاکی بے اوتو پاکی نور شتے او بیا چی دے دمو سارا براٹرم پا دی کی کروماتوگرافی دا ٹھیک شو کروماتوگرافی دمو سارا چی دے پاکی بیا ٹائپس دی پاکی تین لیر کروماتوگرافی دا پیپر کروماتوگرافی دا و ہائی پرپامنس لیکوڈ کروماتوگرافی ایچ پی ایل سی دا ٹھیک شو نو پا دی کی چی دے سارا بے اوتو ٹرمز دیر زیاد استعمالی کی یو تمو موبائل پیز وای یو تمو گا سٹیشنری پیز وای دا موبائل پیز دا نم نپت لگی ہے ایز دی نیم انڈیکیٹ موبائل پیز ہاغا پیز دا کروماتوگرافی چاہ زمان سرا دا صلاحیت لری چاہ موکی گی دا یو پورشن نا بل پورشن دا موکی گی صحیح شو ویچ ہیز ایبیلیٹی ٹو موو مومنٹ کولیشی صحیح شو دا کروماتوگرافی ہاغا پیز چاہ زمان سرا مومنٹ کولیشی دی اگزامپل چی رہا ٹوٹل سالونٹ دی ٹھیک شو گورا تو پیلٹر پیپر راوالا او پو بو کی کی دا او بچر تزی پا پیلٹر پیپر باندی برزی کنا او پیلٹر پیپر لنشی کنا او براوالا پانا پا کی کنا پانا لمدی کی کنا تاب والا لپاسانے سر پو بو کی نہیں ہے خود اخو لنشی دا ولی دا او بچی دا دی دا خسلائیت دا موکی گی ٹھیک تھا کہنا کاغذ خود اسی نہیں کی گی چاکم برس طرف تا کاغذ یا خط لات شو جکم خط یا بردی کی گی نکی گی خو مو بزی ٹھیک شو دا شان تا کاغذ روال دا خور پتیل کی کی دا ہم بمو کی گی پا پیٹرول کی کی دا ہم بلم دی گی ٹھیک تھا کہنا لرگے لم دی گی واس وہ تا سخ روالا او دری کالی بگی کی دا لم دی گی نلم دی صحیح شو کہنا دا شان تا دا موبائل پیس منگ خاقی پیس توائیو چی دا زمان سر دا یو پورشن نا دا یو ایریا نا بل ایریا تا موکی گی ویت اوٹ ایکسپنڈیچر اپ انرجی مونگ بہت اسا نہیں ویلی دا زانا با موکی گی خواہ ٹھیک شو یو زمان سر دے سٹیشنری پیز سٹیشنری پیز چی دے دا با حاغا دا کموٹوگرافی حاغا پیز چی آغا با نشی موکی دے خواہ انیبل تو مو انیبل تو مو کی دے بنشی لگا دی اگزامپل زمان سر پیلٹر پیپر دے او سیلیکا جل دے ٹھیک شو سیلیکا جل خو پیچھا نہیں کنا سیلیکا جل چی دے دا زمان سر ایڈزار بینٹ دے دگا چی دے زمان سر موشچر ایبزار کئی ٹھیک شو زمان سر چکم موشچر سینسیٹیو پروڈکٹس دی آگر ٹولو کی بتا سوال دلی اسی سمال بیک پاکی پرو دی سیلیکا جلی پی لکھا لائی پوائزن دا انتہائی خطرناک پوائزن دے سے شو دا کارسینوجینک دے لنگ کینسر کاز کئی خواہ کلی چی دا ترو لنگز تلات چی کنے انہیل چی دا لنگ کینسر کاز کئی دا دیر بار دے چی دے دا کل دا کموٹوگرافی دا پروسیسز پا لیب کی کم لیب کی کئی کنے باغیر بار اخپل سپیشل ماس کی دیر زبر حال حال کا ماس کی دا غیر دا دن دا پیلٹر پیپر چی لگے دا دی کم دی ہوا دی نالی تا لگے دا نو آگا دیر زیاد سینسٹیوی دا غیر معمولی شیم نشی پاس کی دے ٹھیک تھا کنا نو چکل آغا سلیکا جل تاسو ہینڈل کوئی کنا نو آغا بیا پاک ماسک میں استعمال ہے او ابل دا چی آغا سلیکا جل تا بیا او بیا و الکول سے کی بیا حلکے نو بیا دوڑا نشی کوئی ٹھیک تھا کنا چی لونی بیا دوڑا نا کئی کنا نو آغا چی دا زیاد تر ہینڈلنگ چکے کنو لم دو پا لم دی کنو حالی ہینڈل کئی دیر خطرناکی ٹھیک شو او پیلٹر پیپر خو تاسو پیجنے دا زمان سر دا سیلیلوز پائیور پیلٹر پیپر دے میڈ اپ سیلیلوز دا مطلب دا لرگی نجوڑی انتہائی حلقی او زمان سر دا چی دے مطلب پیلٹریشن کی ہم یوز کی گا نا منگ پی جدا کولم کو او دے زمان سر ایز اسٹیشنری پیز ہم دے ٹھیک شو دا وی ہم پا ڈیٹیل باندی را ٹوٹل وائیو دستا سو چپٹر دے ایکسٹریکشن وائی ایکٹیو انگریڈینٹ دا انیکٹیو نا جدا کول ٹھیک شو لگا نا پانی نا دا گیا کا ایکٹیو انگریڈینٹ رالر کول دا زیلین رالر کول ٹھیک شو دا فروٹ نالر کول ٹول پلانٹ نالر کول بیار ایکسٹریکشن زمان سر ڈیفرنٹ ٹائپس دی ڈیکاکشن انفیوژن میسریشن ٹھیک شو دغشان آئسولیشن دے آئسولیشن وئی چی منگا کم ایکٹیو انگریڈینٹ راو کو دا وس پا جدا جدا کلاس کی ڈیوائڈ کول چی بدی کی الکلائڈ کم یو دے گلائکوسائڈ بگی کم یو دے آخر تر ڈیوائڈ کول دے دوں آئسولیشن وائی ٹھیک شو
او بیا زموږ سره موبایل پیج دی هغه پیج د سټی د کروموټوګرافي چې هغه مو کیږي اگزامپل یې زموږ سره سالوینټس دي ٹھیک شو او سټیشنری پیج هغه پیج چې هغه کې دا صلاحیت نه چې هغه مو شي لکه فلټر پیپر شو او سیلیکا چیک شو ٹھیک شو دا زموږ سره ستاسو نه رنټه